ستړي مشي نن په خوست کې د بدن ښکلا او په جنوبی افریقا کې د پېښور ظلم او لوبډلې د پنګونی دلیل یاد وو او ته بند ورځ نور لوبیس خبرونه هم لرو که ممکن وي را سره وسی خو پیل د انګلستان په کاونټیو کې پر لومړنی لوبیدلی افغان لوبغاړي کو حمید الله قادری چې له 2000 کال وروسته د افغانستان په کندهار کې زیږیدلی اوس د انګلستان په کاونټیو کې فرست کلاس لوبه کوي د پرون له ډاربیشایر سره په لوبه کې چې له لوبیز ژوند لومړنی لوبه یې هم وه 15 کسه وسوځول د شمرغه اوس را سره سټوډیو ته وصل دی ستړی مشه حمید الله جان لومړنی افغان چې د انګلستان په کاونټیو کې لوبه کوي څنګه ودرته دغه تجربه افغانستان سره ما اول د د انګلستان فرست کلاس چورتوای دلی دلی هغه یو غټ معنی یو واقعا د شلو بوکړه پنځه لوبغاړي دي پکې وسوځول اوس چې افغانستان هم د تیس لوبو دریز موندلی دی په نړیوال لوبو کې که له خیره سره وځلېدی او یو وخت په نړیوال لوبو کې هم تا ته د لوبې چانس درکړل سو له افغانستان سره به لوبېږي که له انګلستان سره دروسته خو اوس ډېر اول میچ مې ولو معلومه نه ده چې څنګه به وشي انشاءالله تعالی شه راکم په پرفورمنس کوم او بیا به دا بعد انشاءالله بیا سپور ډیر زیاته مننه حبیب قادری صاحب حمید الله قادری صاحب که ژوند په راتلونکو وختونو کې راتلونکو کې به بیا هم سره غږیږو رازو یو بلی موضوع ته د پېښور ظلمو لوبډلې په سویلي افریقا کې هم یو لوبډله پیرلې او د ظلمو نوم یې پرې ایښی دی د پېښور ظلمو مشر جاوید اپریدی وایي هیله من دی چې له لرو برو ځینې پښتانه لوبغاړي هم ورته ولوبوي پېښور ظلمو سږ کال د پاکستان سوپر لیګ شل اوریزې سیالۍ وګټلې عادل شازیب له جاوید اپریدی سره په مرکه کې لومړی وپوښتي ولې د سویلي افریقا په کرکټ لوبه کې پانګونه اول ټوله نړۍ ته د موږ ظلموته ټولو ظلموته په ټوله دنیا کې چې اغه ته ډیر مبارکي ورکوم چې کوم ویژن ما ور سره شیر کړو په پیلو ورځ چې خیر ان شاء الله یو ورځ به راځي او دا ظلمي به په ټوله نړۍ کې په ټوله دنیا کې دا خپل ګلوبل مایلج کوي آی پی ایل لس یو لس کال خپل ایډیشن وکړو او نن موږ په دویم کال کې په دریم کال کې مغه د شاهروخ خان ټیم سره وکړه خیر مغه د پریټی سنټر ټیم سره د ډیلی ډیر ډیول سره دا غي سره په مقابله کوو او زه ډیر د فخر سره دا خبره کوم ان شاء الله که خیری دا ظلمي به راوچتیږي او دا صرف ته کرکټ میشن نه عادل دا میشن چې دا میشن به که خیری زی په ایجوکیشن پورې سوشل سیکټر پورې په دې ټولو شینو پورې بزی مونږ راوچتیږو هغه आवाज اوچتو چې مونږ خپل نړۍ ته خپل आवाज په صحیح طریقه باندې وخیو ځکه چې سپورتس یو دا شانتي شی دی چې هغه ستا یو سافټ ایمیج کریټ کوي په ټوله دنیا جاوید خان تاسو د میشن خبرو کا کله چې تاسو ظلمي ټیمه خسته او بي بي سي پښتو د مونږه ویلو چې زه د ظلمو د لارې لرو بر افغانانو ته د سولې او امن پیغام ورکوم اوس په سولي افریقا کې د ټیم چې تاسو واغسته نو د دې هم څه پیغام دی کنه بس تش کاروبار دی یره دا به درته هم چې کما کاروبار کولې نو کې دی شي چې دا بزنس ډیرو خلکو موږ سمره پاکستان کې چې یا په افغانستان کې آداب بزنس ولې نه کوي ولې ناراضي د کاروبار په خاطر ما دا بزنس د غنې د شروع کړي د دې فیلډ نیم راغلي صرف پندې میشن باندې راغلي چې موږ د خلک چې دا په نړۍ کې راوځي ګلوبل ایمیج دې ته څنګه ملاو شي ما تا په پښتو کې یا پښتنو ته کم شي چې ملاو شي آپس شي راته ملاو شي زه تا خو ډیمیج شوی یو الریډي چې چرته زو چرته چاته نامه واخلو چې زه پښتون یم زه تا په شي باندې غنلې شوی لکه هغه بیډ فیکٹر چې دی هغه کم ډاٹ فیکٹر چې دی یا بلیک فیکٹر چې دی اب ځان نه څنګه خوا کو راځه چې نن زه او تاسو سره ملاو شو که افغانستان کې پښتانه کې په پاکستان کې چې یو بل لاس ور نه کو تکم پورې به مونږ مشرانو ته یا هغه خلکو ته به کینو چې هغه به مونږ له ډیکټیشن راکې یا به مونږ له پالیسي راکې په خپل به ځان تکړه کو خپل به ځان دغه کو ما ټولو ملګرو ته خواسته پښتنو ته لرو بل پښتنو ته افغانانو ته ما دا خواسته پمینه باندې چې کوم یو کار تاسو کولی شي آ پتريخوالي باندې تاسو نه شي کولی د دې شي نه چې بار راوځو سمره زرتي بار راوځو ما خیال دی اصل کامیابی نو دا بزنس نه زکوم چې دا بزنس ما وکړو نو دا سوشل بزنس چې دا ما لپاره د کمرشل بزنس نه ډېر امپورټنت دی خبره د کرکټ کو تاسو اوس په سویلي افریقا کې چې کوم ټیم واخسته په دغه کې به سمره پښتانه لوبغاړي د لروبر
هغه دومره وسل لري چې پاغه کې شامل کی کنه نور خلک هم پدې کې وینا او دغلري بالکل شته چې زب خپل پښتانه هغه کسان به زرا ولم او په سویلي افریقا کې ساوث افریقا کې به زاغیل یو میچور مارکیټ کې چکل دی دن نشي او هغه انټرنیشنل پلیټ فارم دی وری نو دی په خپل سترګو کې هغه کانفیډنس کریټ شي چې تا کله کانفیډنس کریټ شي نو تا هو یو جنریشن لا یو پیړې لا داسې یو پلیټ فارم ورکو چې یو کین اچیو مایلز ته پاغه باندې دو درې سدې تلشي مخکې ځان په رسول شي جاوید اپریدایو چې عادل شازیب سره ژغیدم د لوبو په نورو خبرونو کې جرمني به د یک شنبه په ورځ په روسیه کې د کانفیډریشن کپ په پایلوبه کې له چیلی سره مخامخ وي چیلی تیر شپه په سن پیټرسبرګ کې خپل هوټل ته ورسېد البته لوبډلې د چیلی ګول ساتونکو له پرتګال سره په نیمه پایلوبه کې درې پاینټي حاصل وژغورلې خو اوس به د جرمني له ځواني لوبډلې سره مخامخ وي چې تیر شپه یې مکسیکو ته څلور یو ماتې ورکړه د جرمنی منځډګرای لوبغاړی چې له مکسیکو سره یې دوه ګولونه هم کړی وو ورسول یا یت از اس یا نو نوخ این سپیل دسوګن شتن دی شانسن یا ګار نیټ سو شلیخت یو وازی ولو بپاتې ده نو هیله مو ډیره ده چې تلولی بخپل کړو زه شخصا خورخواخ يم چې بیا له چیلی سره مخامخېږم ځکه چې له چیلی سره په لومړی لوبه کې موږ داسې احساس وکړ چې باید مو ګټلې وای اوس بیا دا ثابتول شو چې لای و تکړه لوبډلې سره سیالي کولای شو په خوست کې و داسې کلبونه دي چې لوبغاړي پکې د بدن د ښکلا لپاره په ځان خواري غالي مسولین وایي تر زرو ډیر ځوانان یې غړیتوب لري او ورسره تمرینونه کوي خو ګیلای دا ده چې په کابل کې د اولمپیک فدراسیون ورسره مرسته نه کوي او یوازې یې پریښدي میرویس میاخیل کیسه لري خوست کې دا وخت د بدن د ښکلا و کلبونه پرانستی دي چې شپږ د خار په مرکز کې دي او یوې د خوست په اسماعیل خیلو او مندوزی ولسوالۍ کې دي مینوالې په دوه ډول دي د یوې ډلې مخې د بدن ښکلا ده او بل ډلې د ځان د روغتیا لپاره دا تمرین کوي مطلب ته ډیر پر ښکلا یم چې اندام کشي اندام خېستاوي او بل چې کله د کلب نه وځم بهر ذهن مو ډیر جوړي صحت پر ډیر ښه ده درې کالم کېږي چې ور تمرین تست راکوم دا غاسې په ورځ کې دوه ساعت تمرین تست راکوم دی ورځ دی مزګر لپاره اوس مهال تمرین کې اخته یم مسابقه په مسابقه کې ترسره کړې دي ورزش لري علاقه لرو دا سه نور مرګري اندي ولان تشویقو چې ورزش تر راشي د نشي غنه په راوګرځي زین لوبغاړي ګلمندي او وای چې مرکزی فدراسیون یې تخنیکی ولټیا لوړولو ته پام نه کوي او د دې ترڅنګ سیالي هم ورتنه برابرېږي زمونږ د خپل دغه فدراسیون څخه د غوښتنه د مرکز البته چې مونږ ته زمينه مساعد کړي تلبور چې مونږ وکول شو د ملي ټیم د پرامندګۍ ولرو مسابقه ورکو د خوست نام په کابل کې روخانه کړو د خوست د غړو د خپل فدراسیون مشر تاج علي غریبيار بي بي سي پښتو ټلویزیون ته وویل چې په دغه وو کلبونو کې شاوخوا زر لوبغاړي په پرلپسي ډول تمرینات کوي او د شوقي لوبغاړو شمیر بیا تر لسو زرو رسیږي چې کله ناکله د کلبونو ته د تمرین لپاره راځي مونږ استعدادونه لرو ته خپل اول دل او په دې کې مونږ کړای شو چې ملي مسابقه وکړو او ولایتي مسابقه مو کړې دي او د دې نه لور شو بیا آسیایي مسابقه ته لور شل کال وړاندې دغه سپورت خوست راغې چې د تاجلی په وینا تر دا مهال پکې د اوګده او لند مهال لپاره څلويخ زرز د کوونکې روزل شوې دي د لوبو دا غنمو هم دومره اجازه غواړم.